کرونا وبا پاکستانی جنسي کاروباریانو ته څه ورپېښ کړي؟ په دې ریپورت کې د پاکستان د دوه لویو ښارونو لاهور او کراچۍ د دوه جنسي کاروباریانو کیسه ګورئ چې نن سبا یې کار څنګه روان دی. د دوی پیژندګلوي پټه ساتل شوې او پر ځای عاشې او شهزادۍ نومونه کارول شوي دي. موږ له دوی پوښتنه وکړه چې څنګه جنسي کاروبار یا د پیسو په بدل کې د جنسي اړیکې ټینګولو ته مخه کړه او کرونا وایروس د دوی ژوند څومره اغېزمن کړی دی. د لاهور اوسیدونکي عاشې کیسه: زه په لاهور کې اوسم. د پیسو په بدل کې مې له خلکو سره د جنسي اړیکو ټینګولو کار ته 4-5 کاله پخوا رامخه کړه. په اصل کې ما یو چا پورې زړه تړلی و. له هغې وروسته مې دا کار پیل کړ. هغه مې انډیوال و خو رای وستلم او په دې کار یې بنده کړم. ما واده کړی و. هره ورځ به مو په کور کې جنګ و ځکه چې میړه مې بېروزګاره و او ګټه واټی نه وه. بیا مې له یو هلک سره پر ټلیفون اړیکه جوړه شوه. یوه ورځ هغه له کوره بهر ور وغوښتلم. یو ځای ته یې بوتلم چې له مخکې 3-4 نور هلکان هم هلته رابللي وو. راته ویل چې که ټولو سره دغسې وکړئ نو 500 روپۍ به درکړو. هغه وخت زما وضعیت داسې و چې مجبوره شوم. همغسې مې وکړل. خو وروسته ورو ورو عادت شوم او له ځان سره مې وویل چې ځه د پیسو ګټل یوه لاره خو ده. زما 2 بچیان دي. فکر مې وکړ چې که کور ته یو څه ګټه وټه راوړم نو د اولادونو لپاره به مې کار وشي. زه یوازې د هغوی لپاره دا کار کوم. په ټول درس وایم. په کور کې مې میړه هم راسره دی. خوښې مې هم ده. لیور هم. خو ما هغوی ته ویلي چې یو چیرې نوکري کوم، دنده لرم. کرونا وایروس زموږ کار ډېر اغېزمن او خراب کړی دی. زه چې خپلې ځینې نورې جنسي کاروباریانې ملګرې پیژنم له کوره وتل ورته سخت شوي او کمې وځي. زه هم تر بندیزونو نږدې 1.5 میاشت وروسته له کوره ووتلم ځکه چې کور کې زموږ وضعیت ډېر خراب شوی و او هغه کار مې کور کې نشو کولی نو ځکه بهر وتلو ته اړه شوم. خو اوس خلک له موږ ډارېږي. دوی ویرېږي چې له موږ ته دوی ته د کرونا وایروس ورنشي. موږ بیا له دوی ډارېږو چې له دوی موږ ته رانشي. همدې ویرې زموږ کاروبار کم او خراب کړی دی. د کراچۍ اوسیدونکي شهزادۍ کیسه: زه له تېرو 15-20 کالونو راهیسې دا کار کوم. واده مې کړی او 4 اولادونه لرم. میړه مې ګټه وټه او خوري مزدوري نه کوله نو معلومه خبره ده چې د کور ګزاره په بې پیسو نه کېږي. بیا زموږ یوه ملګرې وه چې زه یې دې کار ته راوستلم. ما نه غوښتل چې داسې وکړم خو چې د کور حالات او ستونزې مې لیدې مجبوره شوم چې ویې کړم. ما خپلې کورنۍ ته ویلي چې په یوه غټ کور کې کار کوم او هلته د کور ځینې کارونه سمبالوم. میړه مې نه دی خبر خو که خبر هم شي نو چې دی کار روزګار نه کوي ما به ولې منې کوي. د هغه خو له پیسو سره کار دی. وایي پیسې ګټه او راوړی. اوس چې دا د کرونا وایروس ستونزه پیښه شوې نو هیڅ کار نشته. ټوله ورځ وزګاره ناسته یم. یو نیم ګاک یا مشتري باندې خو زموږ کور نشي چلیدلی. زه په خپله ډېره خفه یم چې څه شی وګټو څه شی وخورو. کله چا مې مرسته غوښتې نو ځواب یې راکړی چې ته خو هسې هم داسې کار کوې په خپله یې وګټه. که څو میاشتې وروسته اوس کار پیل شوی خو د مخکې غوندې نه دی. مخکې به د ورځې 30-40 مشتریان راتلل او اوس 30-40 خو پرېږده ان 2-3 هم که راشي غټه خبره ده. ګاک هم په راتلو ډېرېږي. موږ له هغوی ډارېږو او هغوی له موږ. خو څه وکړو؟ موږ خو باید پیسې پیدا کړو او خپل مشتري د دې لپاره نشو ځوابولی. که څوک کومه ستونزه یا ناروغي هم لري موږ مجبور یو چې ویې زغمو. تر نن ورځې مې هیڅ داسې کس نه دی لیدلی چې ماسک یې په خوله وي او سینیټایزر وهلو نه وروسته دا کار وکړي. که د چا ماسک په خوله هم وي خو چې موږ ته راشي نو لرې کړي. موږ که څه ورته وایو نو راته وایي بیا دا کار ولې کوې؟ خو قرار په کور کې نه. که نامعلومه خبره ده چې څوک دلته راځي هغه په خپله هم چندان په دې کیسه کې نه وي چې وایروس به ورشي.